مومن باجوڑ امن سائیکل گالا د پاکستان د پوز پاکستان سائیکلنگ فیڈریشن آف فرنٹیئر کوڈ نارتھ لخوا په ګډه را جوړ کړل شوې وه. د شپږشتو کیلومیټرو شور ریس سره پای ته ورسېده. د جنوبي وزیرستان سکاوټس کمانډر په وانا کې د لوی جنوبي وزیرستان ځوانانو سره لیدل کړي دي او د ټولنې په بهترۍ کې د ځوانانو په ځانګړي کردار ادا کولو زور راوړی. نوموړي ځوانانو ته لارښوونه وکړه چې له زده کړو، ورزش او غیر نصابي فعالیتونو سره لیوالتیا ولري. په اورکزو کې د حفظ او قرت سیالۍ ترسره شوي. کمانډنټ اورکزو سکاوټس د مشر میلمه په حیث ګډون کړی. د شمالي وزیرستان په احمد خیلو سیمه کې د سیکورټي ځواکونو لخوا په سرکاري های سکول شانه خاوره کې مفت طبي کیمپ لګول شوی و، چې 819 ناروغانو ته درملنې او اسانتیاوې برابر کړل شوې وې.